أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم ژوند. محترم ورونو، زموږ قصه دې ځای ته را رسېدلې وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حال ورولېږي چې زه ستاسې سره کار نه لرم، فقط هغه قاتل را تسلیم کړي. خو هغو ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم، تا پر موږ هم د قریشو خیال کړی دی؟ موږ جنگي خلق یو، که جنگ کوې جنگ در سره کوو. اوس د دوی د طرفه تهدیدونه شروع شو. یهود پر خپل کفر او خیانت ټینګار کوي او مسلمانانو په قلاو کې محاصره کړي دي. دا محاصره د هجرت د 2 کال د شوال د میاشتې د 15 تاریخ څخه شروع شوه او د ذوالقعدې تر اول شپې پورې دوام درلودی. یعنی پوره 15 ورځې د محاصرې تیرې شوې او بیا هم دوام لري. خو الله عز وجل د یهودو په زړو کې بیره ور واچول، او دا هغه بیره ده چې کم وخت الله عز وجل د یو قوم د شکست او ماتېدو اراده وکړي، دغه بیره په زړو کې ور اچوي. نو یهودو د دغه بیرې په سبب عذر او زاری شروع کړې. ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم، امان راکه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل امان نسته. یهود نفر ورلیږي، عجز او زاری کوي، صلح غواړي. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وایي هیڅ کله صلح نه کیږي، بې له جنګه بله لار نسته. پس له ډیرو زاریو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل تاسې تسلیم سئ، بیا نو زما خوښه ده، کم یې وژلاست کم یې پرېښودلاست، هغه زما اختیار دی، خو تاسې به بې له قیده او شرطه تسلیمیږئ. په دغه طریقه د جنګ خلاص یاست. سبحان الله، د هغه بیرې په سبب چې د یهودو زړو ته ننوتلې وه، په دغه راضي سوه چې موږ تسلیم یو او ته چې زموږ په باره کې هره فیصله وکړې هغه زموږ قبوله ده. د اسلام او مسلمانانو هیبت او دبدبه دونه لوړ او مؤثر وه چې 700 جنگي ځوانان ټول ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته تسلیم سوه. ټول یې بندیان کړه او د ټولو لاسونه یې ور وتړل. اوس خلق په انتظار دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د دغه بني قینقاع د یهودو په باره کې څه امر وکړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولږو اصحاب کرامو ته ویلي وه چې غواړي دغه 700 نفره ټوله ووژني، یو یې هم ژوندی پرې نږدي. دلته نو د یهودو دوست لوی منافق عبدالله ابن ابی ابن سلول د خپل منافقت د رول په عملي کولو شروع وکړه. اوس چې عبدالله منافق چې د خزرج د قبیلې څخه وو پوه سو چې دغه خلق ټول وژل کیږي، او حال دا چې د ده او د بني قینقاع د یهودو په مابین کې حلف او تعهد وو چې یو د بل حفاظت وکوي، او اوس دی ویني چې دغه یهود وژل کیږي، او که ووژل سوه بیا نو ده ته عزت او کومک نه پاته کیږي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی د دغه یهودو دپاره عفو ځینې غواړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لا تر اوسه حکم نه دی صادر کړی چې عبدالله منافق یې مخ ته کښېنستی او ورته وایي یا رسول الله احسن الی موالی، یعنی زما د متعهدینو دوستانو سره نیکي وکړه. عبدالله چې په ښکاره مسلمان دی او په دننه کې لوی کافر او د کفارو ملګری دی، اوس د دغه مجرمینو یهودو دفاع کوي او وایي احسن الی موالی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مخ ځینې واړاوه او د ده جواب یې ورنه کړ. عبدالله یې بیا ومخ ته کښېنستی او وایي یا رسول الله زما د متعهدینو سره نیکي وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده د خبرې جواب نور کوي او مخ یې ځینې واړاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر اوسه لا د جنگ لباس چې زغره ده اغوستې ده
عبدالله ابن ابی منافق بیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مخ ته کښېنستی او لاس یې تر زغره وردننه کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې تر کمیس ونیوی او ویل یا رسول الله زما د متعهدینو سره ښه وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په قهر سو او ویل ویحک ارسلنی المک. مګر منافق بیا هم دا نیت کړی دی چې دغه یهود به خلاصوي. ویل یا والله تر هغو دې نه ایله کوم چې زما د متعهدینو سره نیکي او احسان ونه کړې. 300 نفر چې زغرې یې اغوستي دي او 400 نفر لڅ بې له زغرو دي، دغه 700 نفر په یوه وار حلالوي. حال دا چې دوی زه په یخ او ګرمۍ کې ساتلی یم، بیا نو ما ته څوک راپاته کېږي او زه یو سړی یم چې د جنګو سره مخامخ کېږم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې هر څه ممانعت کوي، خو منافق عبدالله ابن ابی پر خپله غوښتنه ټینګ دی. بالاخره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه منافق سره هغه چې د ده پر اسلام فقط یوه میاشت تېره سوې وه د مراعات معامله وکړه او یهود یې وده ته ورپرېښول او ویل دوی به د مدینې منورې څخه وځي، دلته به بیا زما همسایه‌توب نه کوي. اوس نو د بني قینقاع یهود د شام و طرف ته وځي او ځینې یې و خیبر ته ولاړه او هلته په خیبر کې د یهودو یو ځای کېده شروع سوه. دا د بني قینقاع د یهودو د غزا قصه وه چې څنګه شروع سوه او څنګه پای ته ورسېدله. په دغه وختو کې چې صفوان ابن امیه او یهود او منافقین په دغه خپلو دسیسو او عملیاتو مشغول وه. ابو سفیان د قریشو مشر د داسې یوه کار په باره کې فکر کوي چې تاوان یې لږ او اثر یې ښکاره وي او غواړي چې داسې یو کار ډېر ژر عملي کړي چې په هغه سره د ده د قوم عزت وساتل سي او د دوی قوت په ښکاره سي. نو یې د بدر تر ذلیل شکست وروسته قسم یاد کړي چې تر څو پر مسلمانانو حمله ونه کړي د جنابت غسل به نه کوي، یعنې خپلې ښځې ته به نه ورنږدې کېږي. نو یې کفار سره راټول کړه، ویل څوک زما سره یو ځای کېږي چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر ضد جنگ وکړو. وی کولای سوای چې 200 نفر سره یو ځای کړي او د دغه 200 نفرو په ملګرتیا د مدینې منورې پر طرف رهي سو، څو نږدې و مدینې منورې ته ورسېده. مګر اوس دا جرأت نه لري چې په ښکاره پر مدینه منوره حمله وکړي. نو یې د مدینې منورې څخه لرې خیمې ودرولې او د مدینې منورې د یهودو سره ارتباط ونیوی. نفر ورلیږي چې زموږ سره کومک وکړي. څو په خپله ابو سفیان د شپې په تاریکه کې په پټه د مدینې منورې و اطرافو ته ورغلی. اول د حیی ابن اخطب کور ته ورغلی، د هغه دروازه یې ور وټکول. هغه دا د ده غوښتنه نه کړه قبوله، ویل زه د محمد صلی الله علیه و آله وسلم څخه بیریږم. بیا سلام ابن مشکم ته چې د بني نظیر مشر او رئیس و ورغلی، هغه دروازه ور خلاصه کړه، د ده عزت یې وکړي، شراب یې سره وچښل، د مسلمانانو حال او اخبار یې ورته ووایه. د دغه خبرو په واسطه ابو سفیان په دغه شپه د مدینې منورې د اطرافو پر یوه ځای چې العریض ورته ویل کېده حمله وکړه. درختې یې ماتې کړې، کومې میوې چې هلته پرتې وې هغه یې وسوځلې او د انصارو څخه یو سړی چې هلته موجود و هغه یې په شهادت ورساوه او بیرته مخ پر مکه مکرمه په تیښته رهي سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته چې دا خبر ورسېدی، ډېر ژر په ابو سفیان او د هغه په ملګرو پسې ور ووتی. خو ابو سفیان او ملګري یې په ډېر تلوار او چابکي سره تښتي. کم خواړه چې د دوی سره ورسره وه هغه پر لارې غورځوي چې ځانونه سپک کړي او وتښتي. نو په دغه طریقه سره د مسلمانانو څخه خلاص وه. ابو سفیان خپل قسم پر ځای کوي او پر مسلمانانو یې حمله وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان تر قرقرة الکدر پورې پسې ولاړه، خو کفار یې نه ونیول او بیرته راوګرځېده. د بیرته راتګ په لار کې مسلمانانو هغه خواړه راټولول چې کفارو د تیښتې په وخت کې غورځولي وه، چې په دغه خوړو کې یو قسم خواړه وه چې سویق یې ورته ویل. نو ځکه دغه غذا ته غزوة السویق ویل کېږي او دغه غذا د هجرت د 2 کال د ذوالحجې په میاشت کې تر بدر 2 میاشتې وروسته وه. د ذی امر غذا، دغه غذا هغه لو عسکري حمله ده
چې تر احد د مخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په قیادت سوې ده او د دغې غزا د پیښېدو سبب دا و چې د مدینې منورې استخباراتو و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دا خبر راوړي چې د بني ثعلبه او د محارب قبیلو ډېر زیات شمېر خلق سره یوځای کړي دي غواړي چې د مدینې منورې پر اطرافو حمله وکړي نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مسلمانانو لشکر جوړ کړي چې د دې لشکر د سپرو او پیاده و شمېر 450 نفره و دې لشکر د هجرت د 2 کال د محرم په میاشت کې د دشمن پر طرف حرکت وکړي مسلمانانو په لار کې یو سړی ونیوی چې جبار نومېدی او د بني ثعلبه د قبیلې څخه و دغه سړی یې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راوستی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و اسلام ته دعوت کوي او هغه هم مسلمان سو دا سړی د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ملګری کوي چې اسلام وروښي او سړی په عین حال کې د مسلمانانو و لشکر ته لار هم ورښي چې د دشمن ومځکې ته باید څنګه او پر کومه لار ورسي هلته بیا و کفارو ته خبر ورسېدی چې د مدینې منورې لشکر را رهیدی څرنګه چې کفارو د جنگ دپاره پوره تیاري نه ونیولې نو کفار د غرو و سرو ته وتښتېده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپله لشکره سره د دوی د استوګنې وځای ته ورسېدی او هلته یې د هغه اوبو سره واړول چې د ذی امر اوبه ورته ویل کېدې نو د دې سببه و دغه غزا ته د ذی امر غزا ویل کېږي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه اوبو سره خیمې ودرولې او د سفر میاشت یې ټوله هلته تېره کړه دا د دې دپاره چې ټول عرب د مسلمانانو په قوت او طاقت خبر سي او په زړو کې د مسلمانانو څخه بیره ځای ونیسي او عرب په دې پوه سي چې د اسلام قوت د حجاز څخه و نجد ته ورسېدی ځکه دغه قبیلې په غطفان کې وې او غطفان په نجد کې دی په دې غزا کې جنگ یا یوه بله د یادولو وړ کومه لو واقعه نسوه پیښه بې له یوې کوچنۍ واقعې څخه هغه دا چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا عادت و چې ځینې وختونه به د خلقو څخه ګوښه کېدی هلته به یوازې ناست و د الله جل جلاله عبادت او د خپل رب سره به مناجات کاوه نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل عادت سره سم پس له خیمو درولو څخه ولاړی هلته تر یوه درخته لاندې کښېنستی د دغه قبیلو خلق چې د غرو سرو ته ختلي دي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې وپېژندي ویل والله بل وخت یې بیا دغسې په تنهایي کې نسو پیدا کولی څوک د ده د وژلو دپاره ورځي یو نفر چې دعثور ابن الحارث نومېدی هغه ویل زه وژنم نو دغه دعثور په کراره د غره څخه راکښته سو څو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسېدی او څوک نه دي په خبر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه وخت کې تر درخته لاندې بدو اوس نو دعثور د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وسرته توره په لاس ولاړ دی په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راویښ سو او ویلې ده چې دعثور ورته ولاړ دی او توره یې په لاس کې ده غواړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ووهي دا داسې حالت دی چې هیچا د دې خیال او ګمان نه کاوه چې داسې دې پیښه سي خو اوس دعثور توره په لاس ولاړ دی او ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم اوس مې څوک ستا څخه منع کوي د ده په فکر کار خلاص دی فقط یو واری غواړي خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په یقیني او اعتمادي لهجه ورته ویل الله سبحان الله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه جملې د ویلو سره دعثور پر شا غزار سو او توره و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نږدې د لاسه ولوېده توره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم واخیسته اوس دعثور پروت دی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم توره په لاس ورته ولاړ دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل څوک دې زما څخه منع کوي دعثور ویل یا محمد الامان الامان په والله هیڅ وخت بیا جنگ نه در سره کوم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پرېښاوه دعثور بیرته خپل قوم ته ولاړ قوم ورته ویل ولې دې ونه وهه دعثور ویل ما چې ورته ویل څوک دې زما څخه منع کوي کوم وخت چې ده ویل الله یوه سړي په دواړو لاسو پر ځیګر ووهلم او زه پر شا غزار سوم
ورونو دا جبريل عليه السلام و د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نجات او خلاصون د پاره د اسمانو څخه راکښته سو او دغه سړی وواهه. د کعب ابن الاشرف يهودي وجنه. کعب ابن الاشرف د يهودو یو لوړ او مالدار سړی و چې د اسلام او مسلمانانو سره تر ټولو يهودو زیات حسد او عناد درلودی. پشکاره سره و رسول الله صلی الله پشکاره سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم آزاراوه او د مسلمانانو سره پشکاره د جنگ اعلان کاوه. دی په خپل د طی د قبیلې د بنی نبهان څخه و او مور یې د بنی نظیر د یهودو څخه و. کعب ابن الاشرف چې غنی او بربادي سړی و په عربو کې په شایست سره مشهور و او د عربو د شاعرانو څخه یو شاعر و. د قلعه د مدینې منورې په جنوبي طرف کې د بنی نظیر د کورو وشاته و. کم وخت چې ودته په بدر کې د مسلمانانو د کامیابی خبر د اول وار د پاره ورسېدی د وویل آیا دا صحیح ده؟ هغه خلق د عربو اشراف او د خلقو پاچهان و. په والله که محمد صلی الله علیه و آله وسلم دغه خلق وژلي وي نو د مځکې نس د مځکې تر مخ ښه او بهتر دی، یعنی تر دې ژوند مرګ ښه دی. کم وخت چې بیا دا خبر تایید او تاکید سو نو دغه د الله دشمن په اشعارو کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو بد ویل او د دوی دشمنان یې ستایل او هغه یې نور هم و جنگ ته تشویقول. خو یوازې په شعر ویلو هم نسو قانع، بلکې مکې مکرمې او قریشو ته ورغلی او هلته یې د مطلب ابن ابي وداعه السهمي په کور کې واړول. په مکه مکرمه کې به هر مجلس ته ورتلی او هلته به په ژړا ژړا د بدر پر وژل سوو کسانو شعرونه ویل چې په دې کار سره د هغو احساسات پارول او د هغو عناد او دشمنی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو پر ضد ستایل او د مسلمانانو و جنگ ته رابلل. کم وخت چې دی په مکه مکرمه کې وو مشرکانو پوښتنه ځینې وکړه چې آیا ستا زموږ دین خوښ دی که د محمد صلی الله علیه و آله وسلم او د هغه د اصحابو او کومه ډله پر حق رهیږي؟ ده به ورته ویل تاسې تر دوی افضل او پر حق یاست او حتی د دغه مشرکانو په سبب به د بوتانو عبادت هم کاوه. په دغه باره کې د سورة النساء 51 نمبر آیات نازل سو چې الله عز وجل فرمایي الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين آمنوا سبيلا. یعنی آیا تا هغه کسان نه دي لیدلي چې دوی ته د کتاب څخه برخه او حصه ورکول سوې ده چې هغه دغه یهود و، دوی کتابیان و، دوی پر بت او شیطان ایمان راوړی دی، یعنی د قریشو د پاره د بوتانو عبادت کاوه او دوی و هغو کسانو ته وایي چې کافران سوي دي چې تاسې مشرکان تر هغو کسانو ډېر پر لار برابر یاست چې پر الله او رسول الله یې ایمان راوړی دی. سبحان الله. آیا نن هم داسې کسان نسته چې و ګمراهو کفارو ته ووایي چې تاسې تر مسلمانانو ښه او بهتر یاست؟ خیر، کعب ابن الاشرف یهودي بیرته مدینې منورې ته راغی او په خپلو اشعارو کې یې د اصحاب کرامو ښځې په بده سره یادولې او مسلمانان یې په خپله ایله ژبه سره ډېر زهیرول. دلته نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و خپلو اصحابو ته وویل څوک د کعب ابن الاشرف کار ورکوي ځکه د الله او رسول الله ډېر آزار کړه. د دې کار دپاره د مسلمانانو یوې ډلې ځانونه انتخاب کړه چې هغه ډله محمد ابن مسلمه، عباد ابن بشر، ابو نائله چې نوم یې سلکان ابن سلامه دی او د کعب رضعي ورور هم و حارث ابن اوس او ابو عبس ابن حبر. دغه 5 نفرو په خپله خوښه د کعب ابن الاشرف د وژلو دپاره ځانونه انتخاب کړه او د دغې ډلې مشر محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه. د کعب ابن الاشرف د وژلو په روایتو کې راغلی دی کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل څوک د کعب کار ورکوي
د الله او رسول الله ډیر آزار کړه. محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه ولاړ سو، ویل زه یا رسول الله ایا ستا خوښه ده چې ویې وژنم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هو. محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه ویل نو اجازه راکه چې یو څه ووایم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ویې وایه. یعنی د دغه کار د کولو دپاره و یو څه خلاف ویلو ته ضرورت لرم، د هغه اجازه راکه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم اجازه ورکړه. ورونو په دغسې حالاتو کې خلاف ویل جائز او روا دي. اوس نو د نقشې د عملي کولو دپاره محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه و کعب ابن الاشرف یهودي ته ورغلی او ورته ویل یې دغه سړی چې مقصد یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زموږ څخه صدقه وغوښته او موږ یې ستړي کړي یو. کعب ورته ویل په والله تاسې د ده کومک او ملګرتیا کوئ. محمد ابن مسلمه ورته ویل موږ د ده علیه الصلاة وسلام متابعت کړی دی او دا مو نه ده خوښه چې اوس یې پر نیمه لار پرېږدو. وبه ګورو چې د ده د کار آخره څه شي کېږي. خو اوس موږ ستا څخه یو خوروار یا دوه خورواره خواړه په پور غواړو. کعب ویل هو پور در کوم، خو ګرو به راته ایږدئ. محمد ابن مسلمه ویل په ګرو کې څه شي غواړې؟ کعب ویل ښځې په ګرو کې راکړئ. محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه ویل موږ خپلې ښځې څنګه په ګرو کې در سره پرېږدو، حال دا چې ته په عربو کې ښایسته سړی یې. کعب ویل نو اولادونه مو په ګرو کې راکړئ. محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه ویل خپل اولادونه څنګه په ګرو کې درکو؟ سبا به هلکان په خپلو مابینو کې یو و بل ته د پیغور پر قسم وایي چې ته خو هغه یې چې په یوه خوروار خوړو ګرو سوی وې. دا و موږ ته شرم دی، مګر خپله اسلحه به په ګرو کې درته کښېږدو. کعب ابن اشرف یهودي وعده ورسره وکړه چې ښه دی بیا راسه. ابو نائله رضی الله تعالی عنه چې د کعب رضعي ورور و، دی هم د محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه پر قسم و کعب ته ورغلی. مجلس ورسره کوي، د کعب د اشعارو بیتونه ورسره وایي او بیا یې په آخر کې ورته ویل ویحک یا ابن اشرف زه د یو حاجت او ضرورت دپاره راغلی یم، زه به یې درته بیان کم، خو ته به دغه حال د ځان سره پټ وساتې. کعب ویل هو وایه. ابو نائله رضی الله تعالی عنه ویل د دغه سړي راتګ و موږ ته یو آفت سو چې مقصد یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و. د ده په راتګ سره مو عرب دشمنان وګرځېده. ټول عرب مو د یوې لیندۍ څخه ولي او په یوه سترګه راته ګوري. د کاروبار او تجارت لارې یې راباندې بندې کړې. موږ په تکلیف یو، اولادونه مو وږي دي. نور یې هم داسې خبرې ورته وکړې لکه د محمد ابن مسلمه چې کړې وې. او ابو نائله د خپلو خبرو په مابین کې دا هم ورته وویل چې زما سره دغه زما د رای او نظر نور ملګري هم سته او زه غواړم چې هغه هم و تا ته راولم. محترم ورونو، څرنګه چې پته پای ته ورسېده او داسې راته معلومیږي چې زموږ هره فته به د قصې په مابین کې پای ته رسیږي، نو د قصې پاته واقعات به په راتلونکې پنځمه فته کې واورئ ان شاء الله تعالی. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.